دا وخت اصل مهم خبر درکو لکی مروت کې په امیر وانډر روډ باندې ترهګرو خلاف خوفیا اطلاع باندې کاروایی شوې ده چې پکې د ترهګرو ناساپی په پولیسو ډزې کړې دي او جوابي کاروایی کې دوه ترهګر هلاک کړي شوې دي. ترهګرو قبضې نه دوه کلاشینکوف شپږ میگزین او د ای ډی جوړولو سامان برآمد شوی. د سی ټی ټی پولیس تر مخه وژل شوی ترهګر په پولیس موبایل حمله کې ککړو کوم کې چې سلور پولیس اهلکار او یو آی بی سب انسپکټر شہید شو. ہلاکڑی شوی تراگر په بم دھماکو کې او پولیس موبایل حملو کې سی ٹی ڈی ته مطلوب و. سی ٹی ڈی ترمخه د نورو تراگرو لټون کول لپاره سرچ آپریشن جاری دی.